بسم الله الرحمن الرحیم په کابل کې د چین د نوی سفیر ګمارنه د اسلامي امارت له دوه کلن ځنډ وروسته د لومړي ځل لپاره د چین هیواد په رسمي بڼه خپل سفیر په کابل کې وګماره. پرون په دې تړاو پار کې هم یو لاړ مراسم هم نیول سوي وه. له دې وړاندې نړیوالو تر دې دمه پورې د اسلامي امارت حکومت د رسمیت پیژندنې لپاره یو لاړ شرطونه وړاندې کړي چې په لړ کې د نجونو ته د زده کړو او میرمن ته د کار کولو اجازې تر څنګ په کور دننه د ټولګډنو حکومت جوړښت پکې شامل دی. له افغانستان سره د چین د اړیکو نږدېوالي ته د نړیوالو اندېښنې په سیمه ییزه کچه له هیوادونو سره د اسلامي امارت د اړیکو خوځښت او د افغانستان پر وړاندې د نړیوالو دریځونه. سلامونه، وخت مو په خیر. دا د نن خبره. پر نن خبره کې دوه قدرمن میلمانه پر همدې موضوعاتو، هر یو اغلی ډیوه پتنګ او بل قدرمن میلمه ښاغلی توریالی همت سیاسي شنور کوي. تاسو دواړو میلمنو ته ښه راغلاست وایم. په خیر راسئ نن خبرې ته. لومړی به راسو اغلی پتنګ خورکۍ ته. ډیوه، راځو دې ته چې له افغانستان سره د چین د هیواد اړیکې څنګه ارزوئ په دې وروستیو کې ستاسو په فکر؟ سلامونه لطیفه تاسو ته، تاسو درون مته. دژه له کومې سلامونه او اکرامات وړاندې کوم تاسو د تلویزیون ټولو لیدونکو ته او همکارانو ته سلامونه اکرامات. ګورئ، موږ تاسو وینو چې چین ورځ تر بلې کوشش کوي چې افغانستان ته ځان را نږدې کړي، تعامل زیاتره د نورو هیوادونو نه ښیي، چې دا یو نیک اقدام دی. دا چې هر بهرنی هیواد کوشش کوي چې د افغانستان سره نیکې اړیکې ولري، دا زموږ تاسو په ګټه باندې دی. دا که چېرته چین وي او دا که امریکا وي یا بریتانیا وي یا نور هیوادونه وي، د منطقې دپاره چین یو ډېر مهم رول لوبولی شي. خصوصا دوی هغه کومې پروژې چې د افغانستان د طریقې نه غواړي چې هغه عملي کړي، نو افغانستان د چین دپاره ډېر زیات مهم رول لوبولی شي. خو اوس د موږ دپاره څه شی مهم دی چې موږ تاسو افغانستان څنګه کولی شو چې د دې نه بهتره ګټه پورته کړو؟ آیا د چین سفیر ګمارل د افغانستان دپاره څه ګټې کولی شي راولي او څه رقم سیاسي ګټې موږ تاسو ونه راپورته کولی شو؟ موږ تاسو وینو چې چین او امریکا په خپلو منځونو کې ستونزې لري. امریکا هم په تشویش کې کیږي اکثره وخت چې څه وخت چین کوشش کوي چې را نږدې شي، و هم در رقم پاکستان، هندوستان، ایران، دغه ټول هیوادونه دي چې په دغه منطقه کې ډېر مهم رول لوبوي او افغانستان کولی شي هم په دغه مسله کې یو مهم رول ولوبوي. اوس چې چین دې نتیجې ته ورسېده چې خپل سفیر یې وګمارله، دا زه فکر کوم چې د بهرني سیاست یو کامیابیتوب دی. خو موږ تاسو اوس باید په بهرني سیاست باندې باید په دې فکر وکړو چې د خپل د کور منځ مسلې باید ورځ تر بلې موږ تاسو اسانه کړو خپل ځانونه، چې د کور د مسایلو نه موږ تاسو راووځو، چې وشکړی چې په غټو خبرو باندې موږ تاسو تمرکز وکړو، لکه چین، امریکا و بریتانیا، ایران، پاکستان او دغه نور هیوادونه چې دي، چې موږ تاسو څنګه کولی شو چې دوی هم په دا رقم لوبه کې موږ تاسو ګډون وکړو، چې په هغې کې موږ تاسو خپلې ملي ګټې پکې وشکړی چې خوندي وساتو. بلې، ډېره مننه همت صاحب، تاسو ته هم ښه راغلاست. وایم خپرونه کې تېره ورځ په کابل کې د چین نوی سفیر وټاکل سو چې خپل باورلیک یې هم رئیس الوزرا ته وسپاري. په دې وروستیو کې تاسو د چین او افغانستان اړیکې څنګه ارزوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محترم سادات لطیفی صاحب، زتا ته ډېرې محترمې او اغلې ډیوه پتنګې صاحبې ته او د ژوندون تلویزیون محترمو کارکوونکو، لیدونکو او اورېدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم. وعلیکم السلام. زه خو د ټولو د مخه اول په اسلامي ملکونو، خصوصا په ګاونډیانو، خصوصا بیا په پاکستان او ایران باندې تعصب کوم او د زړه نه خفه یم چې دا چین موږ سره نه یم خدای او نم پیغمبر او نم کتاب یو ده. که ګاونډیتوب هم ولرو، یو شل دیرس کیلومتره ورسره ګاونډ لرو، خو د پاکستان او ایران سره دین، مذهب، قرآن، پیغمبر، خدای ټول د موږ یو دي، حتی ژبه. نو دوی نه چې هغه رامخکې سو، دغه لږ خفه سومه د دوی په تاریخ، پاکستان او ایران او د اسلامي ملکونو ۵۵ دا د آینده لپاره راتلونکي ته یو تور داغ په خپل تاریخ باندې ځان ته پرېښود چې دلته یو اسلامي نظام و، او اسلامي له هر لحاظ نه ورته نږدې و، دونه چین وړاندې سو، شاباس په چین ویو. دویمه خبر دا ده، ګوره که دا د ښځو حقوق دي او دا د داخله حقوق دي، دا وایم دا اوس وګوره، موږ
زه در سره فزیکی میلمه یم دیوه خور هغه جاینه ده خو اول حق ما مغه ته ورکه دون حق دلته د عبارت ورته لري کله چې تاته ویلی چې اول حق ما ته راکه به اتمن ما ته راکو نو موږ دغه نه حقوق دي ښځې په موږ باندې زیات دي یقین وکړو چې کوم ځای کې اکثره زه وایو چې موږ ټول افغانان چې کوم ځای کې پوسو چې دغلته یوه ښځه ده موږ ورته کوزیږو یقین وکړو هغه ورځ زه خپله کوسم دوه چوکۍ وې اغه یو سړی او یو خزه و ویل یو کس جای استعمال ولی دو کس جای دوی کیس مال زکو زیګم زکو زما خزه وسړی و خجاو ډیر نا وخت مو یو لز بجې د شپې د قسم موږ د خزه حقوق څه دوی مدا خبر چې چین سفیر څونه و خیاره خبر کړي اغه ویل چې دا د دوی کورنۍ مسله ده د کورنۍ په هغه کې موږ مداخله نه کوو او دا یو حق ده مسلمان حق ده څلور شانو کې څلور وړه هغه دي چې جغرافیه ده او ولس ده او حکومت ده او حاکمیت ده د موږ دغه د پرسبي توګه باندې خپل کاغذونه رئیس الوزرا ته وړاندې کړ خو زه تعصب په هغه سیاسي افغانانو کوم سیاست مدارانو او دغه میزو ته چې راځي چین وایي نور دنیا وایي چې موږ داخلي چارو کې کار نه لرو خو د موږ ځینې سیاسیون وایي چې ولا حق لري غوی حق نه لرو د منګ ورته وی حق ورته ورکی چې داخلي چارو کې د منګه تاسو لاس وهنه کولای شي او حق لري او دا لري دا لږ زره هغه خبر ده او بل خبر دا کوم چې د دې ګټه یو دان ده چې ډیر هي وادونه بلک جرأت اوس پیدا کی چې ولا د امریکا د سند چې خدای د کني خو د چین باندې چین ورسره نه نیم سو میلیارد ډالر تجارت لري دون یو ملک بل ورسره نه لري هغه په سین لا وکړه خو خپل تاریخ زرین ک چینایانو خو زه هم چې دنه لګ نورم لګ جرأت وکي او رسمي اعلان دی وکي نور د بوسلان دی وبنه تیری چین دم په جرأت سره لګ نور اعلان وکي بل ډیر من هغه پتان راځو دی ته په افغانستان کې د چین شکرتیا ته ولی نړیوال په ځنګړې توګه امریکان دي شنه لري په دې ورستی کې چین هیواد راغلی چې د افغانستان کې پانګونه وکړي هدف یا سوال دا دی چې ولې امریکا او په سیمه کې نور هیوادونه اندیښنه لري د چین په شکرتیا کې ګوره یا امریکا همیشه اندیښنه چین ته او روسیې ته خصوصا هغه هیوادونه چې خپل قدرت دي هغوی ته دوی خپلې اندېښنې ښایي دا چې چین راغلی دی افغانستان ته باید موږ په دې باندې فکر ووهو چې افغانستان څنګه کولی شي چې د چین په شتون کې خپلې ګټې پورته کړي خپلې ملي شتمنۍ وساتي او داسې نه چې موږ تاسو د چین پر تګ باندې هر څه خپل اعلان کړو زه فکر کوم چې هغه کوم ستونزې چې امریکا او چین په ځینو کې لري چین چې غواړي چې سیپاک پروژه ترسره کړي د افغانستان شتون یا د افغانستان کې آرامي دلته ثبات ډېر مهم دی چین په داخله شلو کارونو کې کوشش کوله چې خپل دغه سر ته ورسوي خو متاسفانه د خاطر چې دلته به ځینې اقتصادي یا هغه ستونزې به چې پیدا کېدلې چې به چین ته اندېښنه پیدا کېدله امنیتی ستونزې به دلته وي نو دوی نه شوای کولی چې دغه پروژې سرته ورسوي نو دغه دلیل دی چې امریکا اوس په دې باندې فکر کوي چې آیا زموږ تاسو تل د افغانستان ده به اوس امریکا ته ګټه ورسوي که نه اوس چین کولی شي چې په افغانستان کې بهتره ګټې پورته کړي کله تیر کړل شو کله اچونه وکړله او دلته یې کوشش کوله چې خپل اساکر ولري خپل فشار ولري او خپل خلک ولري خو متاسفانه اوس چې به چین را مخته شوی دی زه فکر کوم چې دا یو ښه کار دی زه د دې طرفدار یم لکه ایمان صاحب چې ووایي چې اوس به نور هیوادونه هم وهڅول شي چې دوی جرأت وکړي چې را مخکې شي خپل سفیران وټاکي او په همدغه رقم ورو ورو د افغانستان اقتصاد بهتره شي افغانستان کې نن ورځ اقتصادي ستونزې دي او دا رقم هیوادونه چې راځي افغانستان کولی شي چې د اقتصادي تړونونو له طریقې نه بله ډیر مننه ښاغلی همت تاسو د غلی پتنګ نظر هم واورئ ولې امریکا په شمول د ځینو هیوادونو د سیمې هیوادونو ګاونډي هیوادونو په افغانستان کې د چین په شکرتیا ډار یا ویره لري او اندېښنه لري ګوره موږ هغه ویره او ډار څه کوو هغوی پوسه هغوی نه باید پوښتنه وکړي خو زه دومره وایم چې د ډېرې ګټې وکړې خو دا ګټه مرته چې نور ملکونه به جرأت پیدا کړي بله ګټه دا وکړه چې د چین مخالفین لکه جاپان لکه هندوستان لکه امریکا او ځینې نور دا به لږ نرم سي د افغانستان او د اسلامي امارت په حق له به نرم سي وایي به چې ولا دا د ما مخالف سره هغه سو تاسو کله لیدلی یو وخت چې دا تلیفون راووتل د نن 15 کاله مخکې یقین وکړه چاته به د تلیفون کم او څلور افغانۍ به وهلې چې تاته به کوم به وهلې د سیا وغه و هغه یو وغه و خو کله چې هغه کمپنۍ زیاتې شوې بیا د سولې چاته سیمونه ما خپل سیم په 40000 پاکستانی روپیه
یو سیم کارت اخیسته اوس د څه وخت چې پیسې هم ځان در کې سیم کارت در کې کمپنی ډیر سی نو دغه رقم دغه نور دعوت له کم د بل خبر د دیو پتنګ خور پاک لکم چې منګز شم نلی لامو من ارتل لامو خو دعوت طلبې ته وړاندې کو چینم دی عادی زوی نه ده موږ نه مستقل دوست لرونه مستقل دښمن چار څوک د موږ ملی منافع او ته ګټه رسي ولو که یو افغاني زیاتې هغه ته موږ ترجیح ورکو اولین دوست د موږ هغه ده نور متوازن سیاست ساتو خو چیرته چې ګټه ای هغه ته ځان ډیر نږدې کو نو چین سره چې موږ کو مثلا یو قرارداد ده چین غواړي مثلا په 15 میلیارد ډالر او سل افغانۍ خو یو بل ملک ده هغه په 15 میلیارد او یو نیم سل افغانۍ غواړي 50 افغانۍ چې زیاتو کوي موږ به ملي خائنان یو چې موږ به چین ته ورکو موږ به امغه ته ورکو موږ نه پاکستان نه ایران نه امریکا هیچا سره هغه څوک چې موږ مواد زیات اخلي غته ورکو خام مواد چې موږ بل ځای نه راوړو چې هر ملک نه موږ ته یو افغانۍ ارزانه پریوزي موږ هغه ملک سره قرارداد کوو خپل مال په یو افغانۍ جګ خرڅو او بل نه چې مال اخلو یو افغانۍ کاغه هر څوک ولو کوي اسرائیل وي هم چې د موږ سرسخت دښمنان دي هم موږ به ار کړو را کړو کور سره شروع کوو موږ هغه ته ترجیح ورکو چې ځکه چې یو افغانۍ اضافه ده دا یوازې د ما خبره نه ده دا چې هر اصیل افغاني هغه به همدغه سیاست خپلي موږ یو څه بل وایو هغه دا وایي چې موږ حیران ځینې خلکو ته یو چې په رسمیت نه پیژندو ویلې به د اسلامي امارت پالیسی هغه ده دا دوه کلو کې چې په رسمیت نه پیژندو نه څوک رسمي هغه کوي کله چې اوس چین را وړاندې سو اوس بیا مغرضین مرضي او غرضي خلک بیا دا خبرې کوي دا دوه ورځې ما پرون رئیس میډیا مې تعقیب کړه او چې دا به بیا څه کېږي او دا به بیا موږ د هغې غې کې ولېږو دا د دې غې کې ولېږو وزړی موږ ماشومان نه یو لاسونه لرو غوږونه لرو سترګې لرو او موږ هر څه ګورو چې دغه شکم ګټه ده نه یې چا غې کې ولېږو نه څوک خپل غې کې غورځو نه د چا غلامي کوو نه څوک غلامان ګرځو هغه هغه وایي که نه الفت صاحب وایي ځان د چا غلام که په نورو باداري کوي سر ټیټه ولزده که کارونه سرکاري کوي او هلته زورور ته په ګونډو لاس په نامه اوسې دلته که فرعون غوندې په موږ کلنکاري کوي دا زه چې وظیفه هم نه اخلم یا ویلی ته همدا ده چې زه نه غواړم د چا غلامي وکړم سر ټیټه ول چاته وکړم نو چې سر نه ټیټومه نو وظیفه هم نه وي چې سر ټیټ ضرور به ته سټپ بای سټپ یو بل ته سر ټیټی نو دا سر ټیټول مې د الله نه پرته بل چاته ټیټ کړی نه ده او نه به ټیټ سي زه دا وایم چې موږ سیاسیون باید خدای نه وویرېږي کوم کار کې چې د افغانانو ګټه وي د دوی خپل شخصي منافع نه وي اکثره سیاسیون چې راځي ته ما پورې هغه خبرې د میزو باندې کوي چې وایي یو څه کوي بل څه یو کس فیسبوک کې ورکړي وو یو مولوي زه به یې نوم واخلم سم نور غوندې هغه ورکړي وو چې ممې ممې کېږي حماسي صاحب بله ورځ دوه اوغو ته لاړه یو غونډې ته لاړه ټول علما والته بیا د تعلیم نوم وانخیسته فیسبوک کې اخیسته او مخامخ وزیران اوس وای نه خسته بیا د علما او د تو اسلامي کانفرنس علما سره کېناسته غلطه غلطه عربي ویلې او جاءت وفت ولک جاء الوفت دا انا په غربي نه ول د موږ د افغانانو نمائندګي ول د خلکو کوي چې خال شیخ الحديث والقران هغه اسلامي کانفرنس و چې د افغانستان کې عالم نه و چې په عربي پوسی دوه یو نه برابرې دي فرصت چې خبر دا څوک چې ورته برابرې دغه ملي خائنان دي ول د تم په پښتو باندې خبرې کړي چې یو چا په عربي ورته ترجمه کړي وای ز ډیر خپسوم هغه ته ویل چې موږ بدوی موږ کوچان یو موږ تعلیم دې نه روخذو سره اغه نه یو والکه یو چې یو څه وای بل جه کې بل څه وای دته وای منافقت ډیر ډیر من د دمي ورسته په فرام دي موضوع خبرې کو ډیر من در نو لیدن کول لاند د مالر ل دمي ورسته پر هم دي موضوع ته باز کو دن چې او شوز پر حکومت لاند دم در نو لیدن کو بیا هم شراغل استرته وایم اغلی پتنګ راځو تاسو ته په تیر دوو کلونو کې د نجونو او ښځو د حکومت د ورکړې په تړاو تاسو ته وایست نن تازه یو امریکایي ښځینه چارواکي ویل دي چې په افغانستان کې د ښځو حکومت ناقص دي او یو ډول سزا ورته ورکول کیږي مثلا د نجونو د کار مسله د کار مسله د نجونو زده کړې نور بیلابیل موضوعات ګوره امریکایان څه شی ویي د امریکا میرمنې څه شی ویي اصلا مهمې خبرې نه دي او هغه باید موږ تاسو اصلا باندې بحثم ورنه کوو او د دوی چې کوم نظر دی هغه د دوی خپل شخصي نظر دی مهمه دا خبره ده چې په افغانستان کې میرمنې څه شی غواړي دوی نظر څه شی دی په افغانستان کې د موږ تاسو منو چې د مکتبونو د دوی چې باندې پاتې کوي زه فکر کوم چې په دې کې باید بدلون راشي دا چې امریکا نن ورځ راځي او شور نه ورکوي دا صرف د خپل ځانو د پاره چې ودرېږي چې دلته نوم وګټي دلته کوشش وکړي چې وایي چې موږ دومره ښه خلک استو موږ د حقوق بشر پلویان استو که چېرته دوی ته دا خبرې دومره ډېرې زیاتې مهمې وای په د شلو کارونو کې به یې ډېر څه کړي وو نو زه د امریکا خبرو ته اصلا توجه نه ورکوم او زه فکر کوم چې څه شی زیات مهم دي چې هغه زموږ تاسو چارواکي باید
افغانستان د میرمنو غږ باید واروي، دا چې په اروپا کې څوک کوم غږ پورته کوي او څه شی غواړي هغه هم مهمه نه ده. زه فکر کوم چې نه په اروپا کې میرمنې کولی شي چې د افغانستان میرمنو نمایندګي وکړي او هیڅوک نشي کولی چې د میرمنو نمایندګي وکړي بغیر له دونه چې په خپل افغانستان کې میرمنې د خپلو ځانونو اول نمایندګي وکړي. هغه څوک کولی شي چې د یو چا نمایندګي وکړي څه وخت چې هغه کس تاسو وټاکلی، څوک چې تاسو ټاکلی نه وي نو څنګه کولی شي چې په اروپا کې ناست یا وایي چې زه د فلاني د افغانو میرمنو نمایندګي کوم، چا ټاکلی یې، چا رایه درکړی ده، چا درته ویلي چې ته زما نمایندګي وکړه. نو زه د دغه شیانو سرسخته مخالفه یم. زه فکر کوم چې د افغانستان د هر کلي نه باید د میرمنو غږ واورېدل شي او دا زموږ تاسو د چارواکو وظیفه ده چې دوی باید دوی ته موقع برابر کړي او د افغانستان د میرمنو دپاره باید بهتره پالیسیانې را برابرې کړي. صرف په دوی باندې نه کېږي چې موږ تاسو ویي چې والله دی موږ احترام ورته کوو، بېله شکه چې احترام همیشه زموږ تاسو په افغانستان کې نرینه وکړی دی، همیشه یې په ډېره درانه سترګه میرمنو ته کتلي دي. خو د دې د څنګ سره خدمات ډېر زیات مهم دي، تعلیم ډېر زیات مهم دی، د کار زمینه ورته ډېره زیاته مهمه ده. داسې دي چې زموږ تاسو ملي ګټې پکې راځي او زموږ تاسو هیواد پکې کولی شي پرمختګ وکړي. بله ډېره مننه ښاغلی همت. نړیوال یو سوای خو په کور دننه اسلامي امارت وایي چې د نجونو زده کړې د ښځو حقونه دا زموږ کورنۍ مسله ده. نړیوال ولې بېلابېلې بهانې لټوي؟ ستاسو نظر څه دی؟ یاره زه رښتیا دغه دوه غوته کوم دوی چې حقوقو نقص خبره کوي، آیا دا څو لکه کسان چې د مونږ د امریکا په اډو کې اوس هم پراته دي یا په اسلام آباد کې هلته پراته دي په انتظار دي چې امریکې او غرب ته لاړ شي، آیا دوی څو مکتبونه هلته خلاص کړي؟ البزاره البزرې چاته ویلې، ای بی سی ډی کوم چاته ویلې؟ دا دوه کاله هلته کته رښتیا د تعلیم غم د ماندې نجونو تا سره وي، د ما هغه نجونې نه دي انسانان دي چې امریکا ته درغلي کمپو کې دي اچولي دي، چېرته د کار اجازه دي ورته ورکړې، د تعلیم اجازه دي ورته ورکړې. بله خبره زه دا کوم چې امریکا د ح د قال په ژبه وایي چې کار اهل د کار ته وسپاري او ښځو ته کار ورکوي او ټول ګډونو حکومت جوړ کوي. او درېیمه څلورمه خبر دا چې تعلیم شروع کوي، یا خو د حال په ژبه دا وایي، د قال ژبه د حال ژبه باندې وایي چې ډېر ښه په مور او پلار د شاباس په زړه کې خوشحاله ده، جشن نیسي چې کار اهل د کار ته مسپاري، چې ښځو مکتب مخ شروع کوي او عامه شموله مو جوړوي او دغه طالبیزم او ملائزم او انډیوالیزم همدغه ته دوام ورکوي. ځکه دا د هغو د باندې اسلامي امارت ناکامیږي او بدنامیږي، دا د هغو لپاره اکسیجن د ناکامي او هغه د اسلامي امارت. او دا مکتبونه خوش کول د اسلام او افغاني کلتور چتر لاندې عامه شمول د رښتیا جوړول مثال او کار اهل د کار تسپارل او دغه شیان دا د امریکې لپاره زار قاتل دي، زار قاتل. ځکه د سره اسلامي امارت نیکنامیږي او کامیابیږي، د اسلامي امارت نیکنامي او کامیابی د افغانانو نیکنامي او کامیابی او د اسلام نیکنامي او کامیابی ده. هغوی نه غواړي چې اسلام نیکنام شي او کامیاب شي، ځکه ډیوه خوروالته پته وي چې همدغو د دعوت د خلک جوپی جوپی مسلمانیږي. هغوی چې راځه په دغه باندې مخه ونیسه. زه ګوره یوه خبره په همده کې کومه، نور ډېر هغه نه کوم. دا اوس زه پرون الله ګواه ده، مجتمع هغه ورته وایي فضا دا چل ستون کې، دغه ته لاړم سنپو کې وګرځېدم، پښتنه مې وکړه، مالې دوه مې لورګانې دي، دوه مې زمن زه یې شاملوم، مالې ته ودرې څه وایي؟ اوس داسې نه چې اسلامي امارت هلته ورسي او فوراً هغه هم بند کړي، نه. نو هلته د انګلیس کورسونه ښځو ته ستا، ریاضي کورسته د کمپیوټر ستا، قسم د په سلګونه جنکۍ وتلې خو بیل هغوی راته ولکان چې په هغه سره داسې زا ډور داسې زا وینډو ته اجازه ستا ده په مکتب او په پانتون کې، خو قرآن ته اجازه ته، ثقافت اسلامي ته مسته، حدیث ته مسته، دا هم دغه څه خلاص کی کنه؟ مونږ وی ولې یو بام دوه هوا کیږي؟ انګلیش تعلیم ته پرې دی او دغه تعلیم ته نه پرې دی، بیولوژي او فزیک او دغه چیز د کی چې هغه ته ډاکټر اسی، هغه ته عالم اسی، د ته نه پرې دی. دغه یو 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 ظلم ده، باید زه د سنه چې وسه غم بند کی اسلامي امارت د دانورم د انګلیسي کورسو غونډه خلاص کی، د سنه چې وس هغه نسم کوی ولی ونی ته ویل چې ګوره دی درمن ته ور وانه چي او ادا د مرایات کو ورغه ته ور واچو چې دا کورسو نم بند نه کی اسلامي امارت ته، دا به ظلم په پاسه ظلم کې کدا. ډیر من ډیر من اغلی پتنګ دی مسلمانی او یو افغاني خور په صفت کراته وستا سوس په شاه حجاب کې خبرونه تراغلی یا خبرونه کې مالبت د سکایپ د لارې ګډون کړی دی. د اسلامي امارت مشرتابه څخه د نجونو د زده کړو په تلاو څه ډول غوښتنه لري؟ ګوره اول خو حجاب زه فکر کوم چې زموږ تاسو د هر مسلمان وظیفه ده. افغانستان کې الحمدلله ټول په حجاب کې ګرځي، یاده چې څوک حجاب کوي راځي په تلویزیون کې که چېرته په خارج کې ناستي، دا د احترام نه او دا زموږ تاسو مذهب دی چې موږ تاسو غواړو چې
باندې فکر مفکوره باندې راول شو مخته او دا چې زموږ اوقات کنه شاید از مو خپل شخصي وختره کله شي چې دومره زیاته مهمه نه وي خو په افغانستان کې چې موږ تاسو ورته خپل ارزیابي کوو او د لری نه چې ته ګورو چې هغه ټولنې چې څوک پکې درس ولري یا امکانات د درس پکې کم وي یا موږ تاسو انجونې علاقان پرېږدو چې تعلیم وکړو په دې باندې باید موږ تاسو پوښتنه چې موږ تاسو د چیټي سوي موږ تاسو کوشش کوو چې دغه ټول موږ خپل ماشومان یا خپل هغه زده کوونکي ورځ تر بلې ناامیده کړو په کورونو باندې کښېنو د موږ تاسو خپل ټولنې ته ډېره غټه ضربه رسوو ایدو په خاطر باندې ده چې څه وخت کالونه تیریږي دا زموږ تاسو ضربه په هغه وخت کښې رسېږي دو خاطر چې موږ تاسو بیا به تعلیم یافته کسان نه لرو ماشومان به زموږ تاسو اکثره بې سواده وي مجبورېږو به چې د نورو هېوادونو نه موږ تاسو کارمندان راولو معلمین راولو لکه د لوړو زده کړو وزیر په خپله وروستۍ هغه کې انټرویو کښې وایي چې که چېرته ضرورت شي نو موږ به د بهرني هېوادونو نه بیا استادان راولو چې زه د دې مخالفه نه یم خو زه فکر کوم چې موږ تاسو کافي ظرفیت په افغانستان کښې لرو چې د دې نه باید موږ تاسو استفاده وکړو او څنګه یې وشکړی چې د دې دپاره کار دغه ظرفیتونه ورځ تر بلې زیاتره په دې باندې باید فکر نه کړو چې دا دې سیل دی څو دانې څو کاله که موږ تاسو زده کړې ودرو ستونزه په افغانستان کښې نه راجوړېږي ډېرېږي خو زه فکر کوم چې زده کړه یو د اساسي ټکو نه ده چې زما غوښتنه وه همدارقم د افغانستان د هر غوښتنې د هر مېرمنې غوښتنه ده. بلې ډېره ډېره مننه ښاغلی همت پکت په لنډو کښې راته وایي اسلامي عمارت د مشرتابه څخه څه غوښتنه لرئ د نجونو د زده اسلامي عمارت نه دا غوښتنه لرم چې د اسلام او د افغاني کلتور چتر لاندې زر تر زره پوهنتونونو مکتبونه خلاص کړي. یوه خبره ډېوه پتنګې خور ته کوم الله ګواه ده چې زه هره ښځه وینم چې مشره وینم لکه مور چې درمیانه وینم لکه خور چې ډېوه پتنګې غوندې ګورم لکه لور دې چې دا کوم خبره وکړه پښتو کښې یو متل هم ده وایي په وړندور کښې یو سترګی پاچا وي یوه سترګی نو په اروپا کښې رښتیا هم په غرب کښې ډېوه پتنګې دا کوم هغه چې ده حجاب چې دا اوس ده دا وړندو کښې یو سترګه پاچا وي خو شرعي هغه سل په سله دا نه ده د افغاني کلتورو د اسلام دغه سره دا نه ده زه دا خواهش ته یې کوم ځکه په ټولو حتی عیسایت کښې یهودیت کښې په ټولو کښې ویښته چې دي دا حجاب ده مخ حجاب لا نه ده ویښته دي دې چې اوس پوزه هغه کړی په کار ده یقین مې ده پېښ چې دا غیرتي پلار هم غیرتي و دا هم غیرتۍ ده او که افغان دوست او اسلام دوسته ده چې دا ویښته دې هم پټوي هغه نور اروپایانو نه ډېره ښه ده وړندو کښې یو سترګې پاچاهي د هغو مټې هم ښکاري دې مټې هم پټې دي خو دغه ویښته او لږ دغه دې انشاءالله آینده کښې به پټوي ځکه د ټول هغه افغانانو د اسلام نمایندګي کوي او دې باندې خو خلکو نوم هم دا ایښی ده چې دا د طالبه ده یعنی د امارت او دا حق وایي طالبه نه ده خو حق وایي هغه طالبانو کښې ډېر شان حق دي نو خلک دا هم طالبه ګڼي ډېره ډېره پکار ده چې لږ ذره تغییر راولي ما ته که څه هغه نصیحت لري زه یې منمه دین نصیحت دین وایي نصیحت د چا لپاره الله لپاره یې پیغمبر لپاره د مشرانو لپاره او کشرانو هر چا لپاره که ما کښې دغسې ته غلطي څه ویني زه به ډېر خوشحاله سم حضرت عمر صاحب تنخواه ورکوله چې ما غلطي خلک ونیسي نو که ډېوه پتنګ خور د ما غلطي ونیسي زه به ډېر ترې خوشحاله سم. بلې پتنګ مهرباني که تاسو څه لرئ په لنډو کښې ووایاست. نه زه خو څه شی خو دا ما څه غوښتنه دی چې د تاسو غوښتنه وي چې د امیر المؤمنین چې د ډېوې حجاب نو زه مننه کوم د هر چا خپل هغه فکرو هغه کوم نظر چې لري زه اعتراف موږ تاسو ټول افغانان هستو په یو فکر مفکوره باندې یو زه فکر کوم که چېرته په د وړو خبرو باندې افغانستان نو زه فکر کوم وخت به آباد شوی نو زه د دوی سره ډېرې خبرو سره هم نظر هستم نو انشاءالله خیر دي وي زموږ تاسو دپاره څه شی هغه ملي ګټې مهمې دي چې موږ تاسو هغه ملي ګټې مشترکې دي او زه د امام صاحب سره په اکثرو مسایلو باندې هم نظر هستم. بلې ډېره ډېره مننه قدرمنه خور ډېوه پتنګ ښاغلی همت صاحب ډېره مننه. زه یو شی وایم بلې د خپرونې وخت ډېر کم دی بند کم ده خیر ده د به دونه هغه به نه وي مهرباني خدای په قرآن کښې وایي سورت احزاب ته پیغمبر علیه السلام ته وایي چې یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن جلابیب لوی څادر ته وایي چې ټول هغه دا مانه پوهېږي په علم باندې هم غیرتۍ هم ده یقین وکوي ایمان او تقوا یې له مانه زیاته ده د عامو ښځو له سړیو نه زیات وي ولا د ما خپله کور کښې ښځه ده له مانه ایمانداره ده تعجب ډېره مننه دوشنبه او پنجشنبه روزي نیسي زه یې نه نیسم نو دې ته احترام لرم چې ما نه خفه شي. ډېره ډېره مننه ډېوه پتنګ د ښځو د حقونو فعاله او سیاسي شنونکي توریالی همت تر دا وخت زموږ سره ملتیا کول درنو لیدونکو ستاسو د ملتیا او ګډون څخه هم نړۍ مننه کوم څه چې مو واورېدل میلمه نظر و دا وه د نن نننۍ خبره تر بیا ښه وخت الله پامان.